ټول دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی. ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی. زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن، زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن. ما په دې خار کې د مینو امامت کړی دی. زمونږ ډېر خوږ او ګران ملګری سویل نه، سویل اختر دې مبارک. څنګه یار؟ ستاسو مبارک شه جی، الله ډېر قدر وکړه. سال والے ولا بس وقت تیری کی مسافر تے ا تھڑیا کو بس تیری دلی او امر تشویر دل انڈول دی دار دا کلینا پپٹو کے بنا تو دا اختر مختری ب من شو تلی ب گیڑی بم پسر ول اور ول ب دا مارا تو بس اختر کو بس تیری کی دا اللہ لاکھ لاکھ شکر دے مڑا وت دفتر پر مو کرے تو سو پھر یا دی ولا دا خبر چ رگ نہ دیو نیو کوروالا میڈیا رہا دی ظالم ابا دې نه دي کی بابا دې نه دي کی بس یو خبره بل ده په دې وطنو ځوانانو باندې اخ دې ډېر زوره وري دي چې تر هغه دې یاري وایو کنه د زړه نه ده یاره زه خو خبره بدو کوم چې مور پلار خو حقیقت خبره ده چې خزه بم بیا راشي او د دنیا په مخ په هر رشتہ بیا راشي څوک پر ضرور وي څوک پر تکاکو وي څوک پر دسه خمور او د پلار چې کوم خوګه مینه د نو هغه بل انسان نشي درکولی او هغه خو زمونږه تر اخره پوری دي د جنا ټیکی دي زمونږه نه خدای خپل خو بیا نه ملایوي کې پسند دي خو د پاره دي مارا تر اخره خلک ګډاګان شو دا په لري اختر کې خو بتاو ډیر وانی کول نیکه بدر په ټانګ وره راغستو یو کار بلو ګانو په خو دا د کارو شو چې چرته ماما کرا بلاړو نیکه کرا بلاړو نو ډیر په خوشالي دوه یو په خوانه واسکټ په چولې او د تیلې ټوپې په پدې دي خلی وکانا او کوم ماما کرا لړ چې بدلا خطا کی نو ته به ضرور په تاسو اوس په 500 به روبه دي یا 200 وي خو چې راباري کې نو اکثر لاغه د نسوار او غډبیا په کې غاخونه وګورې نو خلک هم الله چې کمزوري شي ودي بس تو الله دې را باندې خپل پرده واشي داسې د خپل کلی د اختر څه خبره در راسي یادېږي ډېرې په لږه په دې مسافرۍ په دې اختر ولا دا خپل کلی خو بس میلې او ټیلې هم ډېرې یادېږي نیکه والله چې ډېر مزه چې به خوند به اکثر له هم پکې لا چې میلو له بدلو دې کلینډرانو ډریورانو سره هم پکې جګړې مو کې پښت په خدو المخې چې ډېر پک والا پرچا راکړي کنه نو اکثر له په دغه چتونو متونو دا لانجو کنجې به وي په پیښور کې زیاته خلک دا کوي چې دغه جنگي کنه غا انډه پکې جنگي ارے واجم شلا نو بدا جیب نه در طرف بم ډکړی ونه کدا جیب ما دا وای او دې بر حالت ته او مو تا پر دې کې خمړ زو ما چلا دې دار مو تا پر ثوابو کې جواب خپل وتا نو مړ دل تم تا اختری و سب ته بلو دې جو غای کې ګور بنګالی بل سره ما رباب مانگے خبر دیا دی کی شمشاد کی دین میرا والے تو مزا بیا بو جاڑو والا نہ جان مدا ہو رہا کر دل خوشحال ہے لب اختر کی خود مصافر تڑے بو سندا کا جڑا گا لکھی چ نماز دے لا جی بس بازار کمبل لا ہو جی ہوئی اختر آباد لے لا گا اب من کی جاڑی خبر ہے خپل ګرانو پښتنو قدرمن چې د لردی او کدبر دی زټول پښتنو ته د زړه د کومي اخترم بارکې ویم
او ان شاء الله چې راتلونکي وخت کې به مونږ تاسو ته خخه ایتمونه خخه پروګرامونه به مونږ تاسو ته وړاندې کوو نو چې تاسو تاون ان شاء الله مونږ سره وي نو مونږ به تاسو سره د دینه خخه پروګرامونه خخه ایتمونه به مونږ تاسو ته مخکې کوو او زما د مخه ټول پښتنو ورونو ته کپه امارات کې دي کاغه په امریکا کې دي کاغه د دنیا په ګډ ګډ کې دي نو زما ټول ته اخضر مبارک شه خو کلی دي سويلا